هاه خبر اخبارم سور کې الحمد لله ها کیمرا تلاش تا ما ته زړګا زړونه مولا مړه دي ته ولا دا دي چې نه ته ولا ماته مولا لا دې بعد دا را یار خوشاله اوس دي ته ولا مړ دا مې مر کرے دا بس دا ته سیدا لا الله دې تعالی بعد کار نه زه کم ځای ته تګارم چې ما ته ونی دروازه ته تماړې ما مر کرے د سینې چې راشي سیدا ساده شانتي تمره ډېر په غنه پوي ها او بالکل و علیکم السلام جمار ولدار اخی جول اس دخل کو سترګي بس روپ دي دروغ وای مړ اغا د ما مخکم مخکم مې تا مار ولدار اخی جول او خلکو بس سترګي روپ دي یا تا غوښه که چې خښه بس اخ تا څنګه مار دې څو سمشت کو کرای اے دا لاندې دا مرګره چې شالي کې دا داینه دا ګولونه چې درويش تل دا چې شالي کې کم یو والله په کامن نه پويګم درګا ته تیار لګ دی ولې په موږ ډېر ګران دی الله دې آباد ساته مړه الله دې تل خوشاله لره مړه هیڅ خبره نه ها مار نه خو سم مصرفيات څو وای څه خو نه وای نو تا سلام را لېږي وعليكم السلام ما رې نه خو دوه سرام تو به کوم نه موږ یې ستر ګرو وستې وال خو ماړه دا ما مخکم لیدل دا نور کلمه لایب کې لدو خو دسې ما اوس هغه نو کړل سي خبرې مسانه وکړ او دا مار دی او دا داشه دی خو یاره والله که اوسه پورې خودلی یا مساله خوړلی ما ورته وویل چیلنج درکوم ته مساله وخوره خولې ته واچو زم دله خورم ځه زه مال سکوټ دله تیروم زه تیم ځه دومره تکړه دواړه خو چې څوک پښتون دی ته پښتون کاته پښتون بره دوه خو مرچکی او مساله مو نه خوړه وتښتېدو دروغ وای مړې چې ته غلی سکرین ولې دغه رنګ ورکړه چې ته ولولې سور شان ته رنگ ور کړه مساله دا ولاکه مساله زه په دله مساله چې مساله په لیکلې هغه ډبې نه ولا سیل باندې را کولاوم دا دی خو چې تړتاقه ته خلاصې کنه سپګمې او دوانه زینا به روانې روس ته کی به روانې چې زوم دې سی او دغه پیدا کوم چې خلکو ته چې مار دې پکې او بلا دې پکې و ته مار غږ زه دې کارونه شروع کوم تمار نه څونه یا د خدای نیک بخت تومره خبره بل ته خلک لاندې کمنټ کې ولي کې دا خو ساړی ده سره یو سره ده اوس په وای دي خلک نو خلک دی وای نو وعلیکم السلام تومره پکت په پس خلک وای چی چی تو بابا او باز خزا ته خو د کیمرا کولا وای دي خلک نو نه ګورم کمنټ ما ته وی ها نو نکتا مې دا زما کیمره د دې موبایل خراب ده کنه والی پته نه لګیم کیمره یې خړه ده د مخې سیټ ته کیمره نه ده دا یې خړه ده ښه او کنه بیک سیټ ته صحیح ده او دا کوم چې وخت خراب ده ښه صحیح ده نو ستا مرزي ده پنګ نه خو دې زړې استاله استا په څټ څو په ای په نه خلم کنه ځان بیا و پکې راځه مې سلای ای په نه خل انا زړه ای په نه ځکه مړ زه یو سو منظرې راته پلی شې نو بیا به ای په نه ځنه از مارو باندې خو چای پون کې دې زبره ته وس پلی کوم از ماري باندې ای پون نه ای پون دران دې کم یو آیفون موبایل کم مالی گپ لگو نا کم مالی المول 15 علی 13 علی 14 علی دا 14 پورتین پا بلا اولا دا الٹرا والا الٹرا الٹرا صحیح دے تا دے کیمرے بس کیمرے بے مانے یار الٹرا موبایل کیمرے نے دے ما سا دے کنا زرطا بے کنا ما سا ایپون ہم دے غیبی ویڈیو کی بدے کتلی دوا دی خدا نہ دے دا یې نه دا کیمرې د تزور دوخه مینه
دا چې ته اوس لګیا یې دا دی ادا دی او دا ګوره واسکټ مې مولانا دی اخیستی د دې موبایل کیمرې نه دی بس کیمرې بیا مانې پوه شوې په کیمرو یې وله ختمه کړې ده مړې داسې کیمرې دي دا خواریان را دا خو هم ګران دي که نه وایم دا خو هم ګران دي که نه دا هم ګران دي که نه دا دغلته یو نیم لاک پورې ښه موبایل میلاوېږي یو دا او ایفون چې دا ایفون هسې نامه ده نور د هغې کیمرې چې دي که نه کیمرې ویډیو دپاره نه دي یا بوته لینس لګې یا مطلب هغې ته په بل څه پروګرام کیمرې دپاره لګې ایفون ما سه 15 هم شته او هغه 13 هم شته دواړه دي راسه خو لکه ناکام دي په دې کې کیمرې نه دي صحیح کیمرې صحیح دي خو داسې نه دي صحیح لکه دا چې څنګه دی الټرا چې کم دي که نه مړې بس پې خاتمه کړې ده په ایمان په کیمرو والله او نو بیا به څه کوم نو کنه یو قیمت دی چې څه ټایم کې اریان دا مال رالیږو هغه ټایم کې په 5000 ریال باندې دام دلته وو او په 5000 باندې ترټین هم وو پوه شوې ما سه ترټین هم وو او دا ماریان راولېږو خو قیمت یې دواړه یو شان دي خو لکه کیمرو باندې د دې خاتمه کړې ده یار ډېره سخته خواري کړې ده الټرا بیا دا څه دی دا به واخلم دا واله داسې پټاقۍ به پکې کارې مړې زه تابېدار که نه ته صرف غږ کوه لا دې خیر وکړي په یو نیم لاک کېږي که په څو کېږي الټرا خو زه راته وایم چې الټرا واله وایم دغلته واله دلته نه درلېږي یا دلته نه چې څوک در لګي هغه ته ووایه مې رالېږه ځکه چې نور خو پوهه کړه ځکه چې دلته نه چې در شي که نه نو دغلته بیا په 70-80 هزار کلاوېږي نو دغلته یو نیم لاک باندې ښه موبایل الټرا کېږي ایفون به هم دغه یو نیم لاک پورې زه وایم چې نه ګران دي دا ته څه وایې په څو دی ترټین په څو دی اوس ګران شوي دي ګران شوي دي چار د چار تین ساڑی تین داسې پورې دي د پانچ پورې 4 لاک باندې خو 15 دی مړې 13 او 14 دا ارزان دي 14 نه تر 14 نه بیا 13 صحیح دی زما دلته یو مرګر او ما سه 13 وپوښولې هغه ما ته وویل خرڅ یې کړه باندې خرڅ یې کړه ډېر سوالونه ما چې دا ماله چا ګفټ راکړه زه چا باندې موبایل نه خرڅوم پوښولې بیا هغه ما ورته وویل چې صحیح ده ما چې اوس منی شي سړی ما صحیح ده 3500 روپۍ راکړه دله در کومې پوه شولې ویل نه پلان دی او ټینګ دی بیا لاړه په 3300 ما ته کارې ترټین راوړو ترټین صحیح پورټین ما پورټین کې مخکې څه جړاک شانته راغلی و پته نشته چې څه خرابۍ پکې راغلی و بس بیا خلک یې ډېر نه خوښوي اوس دا 15 دي دا هم صحیح ته وایه چې ویګو ته ناست یم واخې دا چې زه درشم قسم دی که نه ما هغې انمول ښه ښایسته ویګو ګاډی راسه پوه شوې او درشم تاله مې پورټین لاس کې در کړی ما خیر د ساده موبایل جب کې اچولی یاره هو په دغسې کیسه ده نور خو خپله ښه خبره نه زه ځان له دغه مار پیدا کوم او دغه شان یو دغه پیدا کوم هغې کې به پروت یي دلته چې څوک کنځل کوي بیا ماته منشن کوه چې هغه زه بلاک ته غورځوم کنځل دلته ونه کوي ګوره ښه مار څله پیدا کوي زه مار یم که نه بس ما په پیټۍ کې بند کړه بس خلکو ته مې سر رکوه نه نو بیا تا خلک پیژني که نه چې دا خو مونږ پیژنو مننه 520 ویډیو وراله وکه څه شی وی ته اوس خو ولیکه که نه څه شی لیکي دا یو کیمرا دې رالېږلې لاندې کمنټ وکړه دا جینۍ په کمنټ پوهېږي ها څنګه انمول
ده تا خبرك ولدك يمري جا خمويش لك السيادين وكيمري هدك السيادين آها كاميرا سيدة زرقاء ما صدق زدا استعماله مانا نزرقاء سو استعماله مم دا وسا بوري ما صدق تا غدا الترا ده والترا موبايل استعماله مم نور سهلات ها مانا نزرقاء نور آرات بتاتا پاتا نور سهلات واقعات دي زه خو دلته ناست یم زرګا پروت یم دې خړو خاورو کې تا ته به پته یې کلي کې خلک د بند ډېر سوازي ستا کلي کې بارانونه دي ډېر خلکو مې باجا کې لکه ته سا خورې د بند اخستې ده یار دې نو خلک یو دې ما دې خلکو ته سوي لیدي نه زه خلای کوم ناراضه من ما دې خلکو ته سوي لیدي چې جیلس کیږي زه خلای کوم ناراضه لايب رازا كان ما سرازا لايب لايب چلو دوانا كنهي بس كب بولو كن لايب بلا اولا ماني بس دسو اگه بیا گوم تما نیت بار نکم تاسو گیم تناس ویز برالم بیا بنیت بن شو ستانیت وسم کار نکی نخلی را نخلی خام آوا ته بس ته دې کې په کم ځای کې پاتې کیږي ته ما څه کې ولې راځي را پسې که څه نه درځم خو نه نو بیا څه راته پوس اسې ته پوس کوم نو زه بها کې پاتې کیږم ما بها کې مانه دا څه نامه لیکلې پښو دا خو مخکې مالا یو پیرا راغلی وه او دا مخکې مالا راغلی وه یو پیرا اٹھائیس لیول یې دی دا څه نامه یې د زړګا دا اٹھائیس لیول چې دی کم دی خو لاړو لاړ نه دا ټیپر سار دی ته یو ګولوله نشته غیب شو دا څه دی نه لاندې څه شی لیکلي دا سمیرو سمیرا سمیرا نام آبه دا خو جنه ای دارا دا که که جنه ای نرا جنه ای که علکی علکی ہو که اولی که جنه ای نو اولی سمیرا مانا نظر که خا خا دا ایو جنه ای مال رازی بوی دی بوی دا علک تی خا بس ته ما زه دا قصه کلکه وعده وکړه چې خامخام درځم راځي والله ویزټ د لکوم راشه چکار به م وې او درځم خو په درځمه ورېږي چې بل دغه راشي که نه چېر شي او که نه په ګرمۍ کښې نه په یخنۍ کښې چې دلته یخني او دغلته ګرمي ستا په څټ صابون وایم ته سره راځې نه زما لایب ته ښه نادانا ته څه وایه چې ما دا نه یني کوتکه زه چې کله مرګري جوړ کړم ما نه په په دوربین کښې هم نه خطا کېږي ښه ښه څنګه انجان څه شو انجان څه شو انجان وختي چکر وو خو لاړی لکه واپس انجان خطرناک خطرناک چوټونه خېجی انجان بس داسې دا زړګا چا نر کې حساب دی نه ښځه کې هېڅ هم کار نه کوي سامان یې کار پرېښی دی نو بس د بل پرخه کښې ټوپونه وایي پوه شو مخه کښې برو څنګه اسان برو کلي ته لا اوسه پورې نه یې راغلی که څه ته کلي نه ښه پوه شوې چې هغه به دغلته یي او که نه د هغې معلومات وکړه آها اونیس ښه دا تېره چوده پندره سوله ستره اټاره اونیس شپږ ورځې دي دا خو ده ته ماشاءالله بیا دې هم توره تېره وکړله نو دا توره دې وکړله کلي ته خو لاړې دو تاریخ باندې
کلی ته دا لاړې چکارې دي ووالې څکې مونږ خو لا دلته پراته زړګه مونږ خو مدینې کې اختر تیر کو څنګه انمول څه شي آواز پرځي راځي راځي وای بس پرې دې کړ ادوم ته تپوس پوه نه شوم څنګه سپری سپری یا دو مې سپری باندې چی چا کې او که دغه تکي ما خو د بل چا ته پوسټ کړی دی خو چې ډیر زیات ګران دی او دلته کې ملاوي خو دو نمبر یې کنه اوریجنل نه کم سپری اورې زتا ته نو مخلم دلته زما سر پروت دی تو سپریګان ډیر زبردست دی دا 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 مرګره را سلام دي د زکه پویګم کنه دا به را پیدا کی دا خود سپریګانو مارکیټ ته ماشاءالله دا آسان سره دا 30 لیول چي دي ستا په نیټ کې دا کوتاک تر وه مستا نیټ کار نه اوکے آها دا کم سپری دا ته خو ماته نامه واله زه خو سپریګانې زړګا صرف آسان زړګا را لیږلي دي هغه بس استعمالوم نور د سپری مره شوقي م نه یم هغې لږ ماته بی دی ښه زما ډېر زیات خوښ یې که نه ته وښایه نامه واله کم دی اوس به دلته دا ټول خلک هغه شانت ځان راوالي نو راوا دي نو ستا څله په خلکو باندې رخا کېږي پوئیگام نامه را تا والا دبل چی شي سپری نه خدای د خپل نه کړه سې چی اختال او زيف نا وي مډر خطرناک دی دلته نوم نه خلم کنا خاطه اختو سپری ده هغه کرا باندې ګوتی مو د زړګا او سپوره د اختو کار کې ما ګوتی د خزو کار کې د خزو شي کې ما ګوتی نه دی والي دلته سعودیا کې نا د اختو نه د کپړو دی مړه ګډي وډي وي دا اختو دا ما ته پته ده اختو هغه ما ته یاد ده کوم څه ده نه ده ته پوس کوم دلته ما څه ټول پر کری راستي نه یاد نشته نه نه هغه کپړو والا څه دغه دی پر کوم دی اته سکے ولا دا د یختو سپرې دا چا څنګه ګران دی څه و چې اختو مې نټ کې الی نه نه وې مره ته څه نه وې مې ته چی سه دی؟ بس نور نور تمام دی نه وی مره تا وای نما ده تا چو علی دو خود اینک باختی نو چی سی سپری ده؟ در طول خان دیو گوری زمان پسی بسا نه ویم ده تا دوم را لیوالو کسان هسته دا خود اینک باختو دیتا خوی زر گفتنگ مو کنی تیتا گفتنگی ده تا سپری زن لوالی دو یختو سپری را با دیوان لیگی دی غرق با بیگی چې دا غلطه ځان له والی او دا شو خپل ته کو زر کیپټینګ وته پورا کای زړګا اثر وته پورا کای ساله دا غلطه سپری والی دلته په مالی باټ ته ای اوس په شرمو دی مشر وای بیا مز خال کو ته څنګه چې کپ سپری را لا راک کزا بس ته نور نه لاغو خان دی هغه دی کیپټینګ هم ته کای کنه ګور چې زر ته پورا اغل طوال اول کته یختو شینو کې ما مگر زه نو ګور ټوب خان دی خان دی نه پورا کوي دته ناس غم مکو څوک به دته پورا کوي زه سر گفتنګ باندې ودی دی یختو سپری وشي ګور چې درویش ته ګور اوسې ته تر پورا کوي نه یره چې هغه په زر گفتنګ نه دی ښا هغه د ایپون امر قیمت لري دا غي نه زیاتو او تا پته یختو شو کنه خدای نه بختی که زن پی سپینه پوی
ما چب کوم زبان کو زیګه ما ګورې فا بس زل خبرې کده او ګور لاندې خان دی نو ګوره هغه له خو بیا جوړ شي چې مونږ په څه خبره د غشي چې مونږ و خان دی په انسان پسې زر کې ټیک وته خاصر کې ټیک باندې نه په څو باندې ده ما ته دینه کوي دوه ګفتین دوه ته ګوره مونږ دوه ته ګوره ګفتین دته کوي په ایمان د ځما ډېر کلاک مرکر راځي ناشتي ګفتینګ دا تا کوي خو پوڅو ده مطلب ما ماړې دي خو تاسو پرګانو کې مور پکړ ځو ته پکړ ځو ما چې کوم پرې راکا ها ولا چې دا تا کوي ما نه چپ ک کنه ما دا غن دې یاد کړې نو تا کوم پرې ما دا غن دې یاد کړې چې ته څه یا نو نه یادو ما بس یو م نه یادو ما سی ګپ می لګاو تا وای ما تا وای ځا زه خلق دي خان دي نو خلق هونه سکه ته په خیر اختالو زه نو خلق کوي پینالو زه انمول ته دې نت کار نه کوي به ایو سیګنل دا انمول نیٹ دے باجا شوان مول انمول وایا چپ چپ شا خاپاش انا خاپا کی گراز ما دا زڑا سار دے اچھا ماتا چیر شای ویزا و تویم خزا اوائی چی کم سپری دلاو کم سپری غواری ادل تا چی پتوی دل تلان دی مانا بو ایزا زیوم نوارم یوم نوارم مانا کانا زنگ و والا چی دلالا می تو خو خواهی نا نا و خواهی کانا خبا کی گی سالا ازا ما پیو ریز دیزا کزو چات چی بل سو کیو اخلی بل څوک څنګه واخلې نو څنګه بل څوک ولې دا دکانونه نه دي زرو کسانو به استعمال کړي نه کنه زرو کسانو ته نه دی معلوم کنه هغه دې خاص خاص کسان اخلي کنه هغه ته میلې په څو دې دا غلطه په څو دې په لاس زره دې په پنځل زره دې په څو دې دن ته په 4.5 لک روپۍ دي 4.5 دا سپری دا کده خدای نه بخت دې سپری غانو په ډرام کې نه نوځي 4.5 لک خو نو دغه موټر کې کې هغه څه وته ټیکسي شانتي دا دوه صحیح خبره وکړه کنځلې کوي وګوره وسو څوک کنځلې کوي کوم چا کنځل وکړه دا پښتو چې لیکي دا کونیانو افغانیانو افغان مکه کنځلې مکه کم کنزل ما کا ویا لکا دو خدای نک بخت ما تک کنزل ما کا وی گورا جز ما لائف کی ناس تر تو مثل خلق سی اگو خود یاد خی خبری غلط مطلب کو اخلی کنزل ما کا وی گورا دل تا ماز دل دنیا از ما لائف کو بسارا کنزل ما کا وی کنزل ما کا وی باس ای کنیانی اوزای ما کا وی بیب لاکھو ما کا وی دل تا ماز دل دنیا افغانین دی زرگا پنزل اکو که لس لکا افغانین ما پینزل لا نه لا کا خلق کې ما ست پینزل کا افغان د زړګا خدای یو نیم کمینه افغاني سړی خو سپور ما ته کنزل نه دا کړی یار چې دا کم یو کمینه پکې را لچ تا ته کنزل کې دا کم یو دی انت خراب شان شکلونه یې نیولې دي کنزل یې مکه زړګا دا خرته تریږي کم دی کم دی ما ته وایي کم انسان چې خپل چې څنګه شکل یې کنه د هغې مطابق هغه انسان هغه شان خبرې کوي شکل یې ورانې نو هغه شان دي خوله یې ورانې نه زړګه ځوان دی اوس ته کم دی کنځل کنځل کم یو کوي پرې دوا کم کم به دغه کې دلته کې څو و کنځلې وکړي اوس کنځل پکې کېږي که نه لاړل بره وختلو ما کوي کنځل زړګه دلته خو ما سه د خدای نه زه به ته اوس چې کنځل وکړم چې خور او مور بدله بیا افغانان دي زړګه کنځل مکوي د دنیا خلک را سمر کړی دی افغانستان مرګر
ولاک افغاني سړی خو ماته اوس پورې کنځل کړي د څه شی دی زغوتا شکل ته یو ګوره خر ندیم ولی شکل بتل دی انا سړی دا څوک بچیا دی دا کنځل یو کړی دی دا خو د نه دی افغانانو بس کند خبرې مکوه کوم به دا غټی خته چې دی دا خو نه دی دقه دی کنه یو دقه دی یو بره وخته خزا اور گزا دا بلاک تم زړه تاسو له جوړ شي چې انسان کا پوله گئی پریشن نو تاسو له جوړ شي هغه خپل کا پوله گو زړه زایا مانن ډیر مانن بل چې څوک کانزل کوي ماته و خای چې بلاکی کا زول انسان باندې شکل وران دی سې دی و نه خپل وران نه کانزل مکو زړه کانزل ویلکم یو ده دا سپینا شانتی ڈی پی چه لگاولی دا خونه ده پتر لگی نو خایا زرگا ما تا خایا چی چوک کنزل کئی ما تا خایا ولی خانده دا اونا تیس لیول چی ده دا دسنا ما دا لگا راتا نما والا دام دا افغانستان ده زرگا ما سا دیر گپتران ولی کونو گپتران ما سا دا افغانستان دی چوک کنزل نکی خدا یو نیم پکیران کینگ کینگا کینگا مننه زړګا کینگا لا دی آباد لره خوشاله اوس ما سه په لکونو افغانستان کس مرګری دی خدای یو نیم کمینه خو افغانی سړی والله که اوسه پورې ما ته کنځل کړي پاته نشته ځینې ټیم کې بس چې څه چل کې وشي نو ما ته ولې لګیا دی کنځلې کوي زه به دله خور او مور به دله راوباسم د کور نه ښه خور او مور به دله راوباسم چپ شه بس ګاډی وډه مکړې ګا وعلیکم السلام لګیا دی کینگا من او سم لگیا دی بزل خلقو جیتا استاد پرتماس دغه چوک لگیا دی یو کار ان مگر وای اور ایک ازبی تک کمیر چونا بان یو می تا خود خاکا پاس منگا مصبقاره او زوال پرای ممکن تولی قاری نا نا کامنٹ پہ پان زاوز گڑے گا موسم میں دتا سب پاک وہ ما تا کنزلی کا شرمی دلی وقتی نیم کنزل کول ما اگنور کرد میں زلی گیا بھئی نوسو کل سوائی تو ایدیسی یو آغ شانی پدیا مخروات چو مخروم سوارا کما مخونه دل تور کم نما ته سوایه ما ته وری کنزلی کوي غریب سړي زما خبر تا غریب سړي زما نه راشي دل تکیری نور سکار سوق ولا د غور نه کی جو یا وته سوق وانه چې بیا کنزلی شروع کی ما ته خود ما خبر ته وغه کی را کړه تورا ها سپورت نشي کولای دغه نشي کولای په زل بیا ملګیا کیږي ما خبر تا خو پک کړه تا پرې د ماړه د کیسې اوس کې مې اسې نه بلاک کړه بلاک کړه کمنټونه مې بند کړه د څه حساب ده کنه دا څنګه باندې کی چې زما خپل برود نه بیا بندو مې چې راځم دا خو والله قسم چې پوي شو په تو کلی پور دا د کار شو دا چې پان شو په تو کل باندې تو کل باندې په ایمان قسم ته پويګا چې دا څه دی څه دی چې زه راځم کمنټونه بندوه بس ما له غوسه بیا راځي زه ګورې چا ته سویم نه پاله اسانه اوس چې ډېر یو سپي په شانتې لګیا شي نو بیا را له غوسه راځي خزه اوس ما په دې پوه کړه سپری کیسه دې راته ونه کړه سپری په څو ده چې بس دغلته نومې واخلم او ټول لاړ شي و خوشاټران ډېرانیان او ځانه واخلي نه په ازاده خدای نه بخت ما سره دلته پنځلس پرتې دي من په څه کوو په سپرېګانو کښې خو مونږه جوان وکړو خو ته ما ته دا ووایه چې په څو دی دغه راته ښکاري چې په یو نیم لس دی په څو دی دسې دلته کښې دغلته به ارزان یي دا څنګه سپری دی سپری د څه شي سپری دی د څه شي دی خو بس د ښکلی سپری دی نو خلک یې په ځان باندې دغه کوي جسم والا کپړو والا ښکلی سمیل کوي سمیل نه هود دی که څه بلا ده مړه خوشبو والی سپری دی د څه شي دی ته بیا غوسه راولې تا سره غوسه ډېره مزه کوي که نه خبره واوره هود دی که څه بلا ده څنګه
بوت سپری دی که څه شی دی؟ زما نوم اوس هېر شو. تا نامه ده نه هېره شو؟ د چا دکان کې میلاویږي؟ مطلب نیانو سامان دکان کې میلاویږي که د سپریګان؟ نه مړه، خوشبو محل سره میلاویږي. خوشبو محل سره خوش وا د خدای نیک بخت دی. د یو نیم لاکھ روپو سپری خو چې په ځان ته ولګیا، قسم د زمونږ خو به مړ ځان روچات کړي. صحیح ده. څنګه چې یو نیم لاکھ روپو سپری ظالمې ما اوسه پورې نه دی لیدلی چې سعودیا کې، ځکه خو د ته یم که چې ته ځان له واخله. زه پې ځان له څه کوم؟ ما له خواسن رالېږلي دي، اوس هم پراتې دي، ډاکې پراتې دي. زه خو نه استعمالوم سپری، زما خو الرجي ده. یاره زما خو ډېر زیات خوښي. مړې ستا چې څه شی خوښي ما ته وایه، قسم دی تابېدار دی. څه ټایم راته غږ کوه. ډایرکټ راته وایه تابېدار. کنځل ماران بند شو نو. کنځل ماران مې تو ته توره کړل. کنځلې نه مو نه کوي مړی، یو نیم پکې کنځل کوي اوس کې نه. ما سره د دنیا خلک دی، مرګري دي، ما کنځل څوک نه کوي، خو به دا یو نیم پکې را شي کنځل پکې وکړي. زه مې دونه کېږم به دې افغانانو دونه مې خوښ دي که نه، لکه ډېر احترام یې کوم. بیا هم پکې را شي دونه کنځل یې دونه دغه وکړي، انسان خفه کړي. ولې داسې چل کوي؟ والله دا یو نیم والله چې کنځل وکړي کنې، افغانستان خلک چې صفا راباندې وایي ډېر میلمه دوست خلک دی. ما واسطه راغلې ده صفا خبره صحیح که نه، دومره میلمه نو ښه دي که نه. خو هر یو شان نه یي، دوکه پس پکې هم ډېر دي، دوکو والا پکې هم ډېر دي. کنځل مارانو دوکو والا خو هر ځای کې ډېر د زړګا دوکو والا خو په ټیک ټاک کې ما اچو په هغو کې بل شان دوکه ده. چپکه څنګه دوکه ده پکې؟ بس وی وی د تنو دو کماران خلق دی. ها لکه څنګه دوکا کوي؟ دوکا تا دې تا سې چې ته دوکا کړې کته او کنه څنګه تا سې دوکا کړې؟ ولې تا څه چل کړې؟ مې نه شوي وی کس پتوا دي او کنه با افغاني مې نه شوي. ما ته ما ځان سره وتښتوه نو وای نو وای زه پتا سکوم چې تختوم دی وای. افغانی ته دی وای چې ما ځان سره وتښتوه او کنه؟ مې ما وتښتوه هغه تلل چې کنه پکړو باندې چې تللو وای پتا مونږ سکو وای. او شیخ اوس ورو ورو سرګر شو. ها اسې ګپ نه کوما. نه تا وته څه وای چې ما ځان سره وتښتوه؟ به ونه تښتولې او کنه؟ افغانی ته دی وای او کنه؟ مینه وی پی ډیره زیاته پی مینه وم خو سکه وسره دغه دلته د موبایل دکان و. مال به موبایل یې را کولی او هر څه به چیته دکانو د موبایل دلته دکان زموږ په ځای کې دکان او غټ دکان د موبایل. هرې ګزه د مستا کمیټې بیا کولاو. ها د موبایل دکان او تابو ته څه ویل چې موبایل موبایل مطلب راکا؟ موبایل به تل تر کوار بس خپل چې کوم موبایل دی خوخ وای را شوي صفه چې بیا کلماتې دغه دا خیرات وی چې خو خمه زمام خو خو بس بیا دغه دوکو کړو تختیدو و تختیدو تا نه و تختیدو که تی پری خو دی و تختیدو زه پری خودم کنه و تختیدو پنی ملار کی پری خودم. افغانه خود دوکی سړی نه ده برتانشته تا کم ګاډر سمینه کوله. او دا سړی دوکانک افغانانو کې خو 15000 قام دی، نو کم یو قام و دا پته نه لګي. پارسیوانو زدرانیو پکې شته، پکې 5000 قام دی، نو تا کم قام سه
مینه کوله پاته نشته په نامه افغانۍ او کاسي کدو نوالی من پاکستان افغانانو سره مینه کوم تان زین انا ايش خبره ازه مقام ته رینګ دی او قاری صاحب را ته رینګ کوي سیدا قاری صاحب ته رینګ کوي اور ازم